چې خوب پرېږده تعبیر ته ضرورت نشته سوال نه کوي فقیر ته ضرورت نشته کور کې د پخپل آبی ځان دم کبار مو زفیر ته ضرورت نشته کور کې د پخپل آبی ځان دم کبار مو زفیر ته ضرورت نشته بس چې تک کویزدم شوی په ګولۍ ولا وړی ستا تصویر ته ضرورت نشته نوم راته د دغه رقیب ماخله نور مړی دی خنزیر ته ضرورت نشته کله چې د شپږو بچو مور شوله نو بیا یې ویل ضمیر ته ضرورت نشته یو غزل درته بل ویمه چې شوګیرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی زما د زړه په پرهرونو خو دې حد کړی دی د کافر لور زه دې په یو دوه کې حیران پاتې کړم د کافر لور په تصویرونو خو دې حد کړی دی زما خدایه د نامې نه دې قربان شم که نه زما په ټولو ارمانونو خو دې حد کړی دی غوړه دا سپینې سپینې ګوتې او فیروزه کاڼې د یوې پیغلې په لاسونو خو دې حد کړی دی مړه دا سپینې سپینې ګوتې او فیروزه کاڼې د یوې پیغلې په لاسونو خو دې حد کړی دی د خدای کور دې څومره ښه دی خو څوک لمونځ له نه ځي ګنې باچا په جوماتونو خو دې حد کړی دی د خدای کور دې څومره ښه دی خو څوک لمونځ له نه ځي ګنې باچا په جوماتونو خو دې حد کړی دی او د جانان غمه لیونیه ټول دې شاته پرېښي په دې وړو وړو غمونو خو دې حد کړی دی د جانان غمه لیونیه ټول دې شاته پرېښي په دې وړو وړو غمونو خو دې حد کړی دی او سترګې دې سرې نه دي خو داسې ښکاري ښکلي دي خالي پراته دي په جامونو خو دې حد کړی دی آخري شعر دی پکې چې نن یې پخپله راته وویل چې یې ضمیر اصل لیونی یې په شعرونو چېرته ځان مړ نه کړي د خپلې موره خفه شوي چېرته ځان مړ نه کړي هغه چې ما لی راکوله ورور وی نه او نه او نه هغه چې ما لی راکوله ورور وی نه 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 په دې د وروره خفه شوي چېرته ځان مړ نه کړي او نه چې ما بله وکړه ته چېرته د بل په نوم شوې له ریپې غوره خفه شوې چېرته ځان مړ نه کړي شعر بل غزل درته وایم چې نوی خو نه دی لږ زوړ دی خو چې خپلو ارمانونو ډبولی یم مړې ستا یادونو ډبولی خپلو ارمانونو ډبولی یم مړې ستا یادونو ډبولی یم زه پښتون بچی یم ما قلار پرېږده زه ګورای بمونو ډبولی یم ما ستا له تهمت له ویرې څه خوړل هغې قرانونو ډبولی یم یه ضمیره دی کوڅې له نظم نور دی پرونو